زمیر خان زمیر لبرنا اور کوم چې غراشی او سره خپل خیالات شریک کی زمیر خان زمیر یو سلام بدر طبيام کو سلام علیکم او په ټوپکم خبره او شوی په بارودم خبره او شوی حضرت د مینه او سو خبره ستاسو را سوال جواب هم ور کوم خیره هم بګه وته کو چې خل چې هر کله پغلا کورونه وران کړي خپل تر جوړ نه کی بلها کورونه وران کړي اتاسه پختونخوا چراله چا دل او دوبې کړه د دې خلکو دی الله کورونه وران کړي پختونخوا چراله چا دل او دوبې کړه د دې خلکو دی الله کورونه وران کړي خپل کورونه به خامخا ورانېږي څوک چې هر کله د چا کورونه وران کړي ای زمیرا بازی وای د شتګرد دی څوک په پیسه به الله کورونه وران کړي دو درې شیرونه درته ویم چې یریګم نه د خوب او د تعبیر د پیسې لینا یریګم نه د خوب او د تعبیر د فیصله نه یریګم د بر کلی د پیر د فیصله نه کسین کا سمندر دے زو ورزه خدای دی خیر کی سړی بچر تلال چې د تقدیر د فیصله نه تخ وکړه سره د دی پینځو بچو دی غواړم منصور صاحب تخ وکړه سره د دی پینځو بچو دی غواړم تاسو ویل تختې دلې دی زمیر د فیصله نه دو درې شیرونه در تنور ویم چې خکلی یو یو لخکر د ځانه م جوړوا په محبت کې سر کا پر د ځانه م جوړوا خکلی یو یو لخکر د ځانه م جوړوا په محبت کې سر کا پر د ځانه م جوړوا زپا الله او پر رسول د سره تیر مین یم مولا صاحب ماته پیغمبر د ځانه م جوړوا زپا الله او پر رسول د سره تیر مین یم مولا صاحب ماته پیغمبر د ځانه م جوړوا دا تکبر او لوی دواړه د خدای خاصه ده یا خانه دومره متبر د ځانه م جوړوا دو درې شیرونه در تنور ویم چې چاویل بغز کی نه پتر بورانو کې سیوا ده تا سے چاویل بغز کی نه پتر بورانو کې سیوا ده او ما زرو ویل چې نه پر رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماری مې د قام سترګو لراغلی اوس هغه بیماری د پر شاعرانو کې سیوا ده مونږ شاعرانو کې سیوا ده مشران دي در یو غزل پر مایشو کو اتا سے رومانی غزل لے چې دا چې خکل نه دا یې نه لذی نو سلزی دا چې خکول نه دا یې نه لذی نو سلزی زړه مې د سینې نه دی کوسی لذی نو سلزی یاسرا دلته کې چې راشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کعبې لذی توبې لذی نو سلزی مړی کې پخپله د تپوس یې ته څوک نشته دی بیا ور له سحر له جنازې لذی نو سلزی یو نه کیږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کیږي دا خو کالجونو ته نشې لذی نو سلزی او یا سره ټیک تر دې تر دې خو زما ور سره نه لګي دا ور قرار میاش کې شپې لزی نو سلزی مورې پلار ته ویل پدې کشر لور شکیه مودا چې زمیر ویني دروازې لزی نو سلزی دو شیر در تنور ویم چې یه زما زړه وطن ال زما ځان وطن یه زما زړه وطن ال زما ځان وطن یه زما ګل وطن یه زما جانان وطن سلور بچی الله را کړی خو ایمان می دادې کپتا سخت شو نو دادر نه قربان وطنا سلور بچی الله را کړی خو ایمان می دادې کپتا سخت شو نو دادر نه قربان وطنا د دې جندې مان دې صد زې منم کنا قسم په خدای ما پیرا وړې دې ایمان وطنا د دې جندې مان دې صد زې منم کنا قسم په خدای ما پیرا وړې دې ایمان وطنا استا چې پزړه کې کم سورې دې زمنم خجی غاړه غټه بدر ولما کشمیریان وطنا او چې دا غیارو نبی خي چې دا غیارو ندی ير زړه کې هم مسا تا په هر یو غټ کې دی پراته دی خپل غازیان وطن یې زما زړه وطن ال زما ځان وطن یې زما ګل وطن یې زما جانان وطن ټیم منی لکه اسر للم رالل د مسافر د یوسو شیرونو غختنه کوي چې خطا کړی د سړی نه کله کور مسافری خطا کړی د سړی نه کله کور مسافری د دین و می سنگ خرابې نور مسافری پټس کې لو پټ چرته د سر نه کته نکړې او ما کړی د عزت لګورې خور مسافری د سر نه لو پټ چرته پټس کې کته نکړې ما کړی د عزت لګورې خور مسافری او استاد واده د پار لاړم دادې راغلم او استاد واده د پار لاړم دادې راغلم پزړه باندې می کړې د پسو زور مسافری داجی مینن داجی می د بچو مور ته صدا سي شانتي ویلي بچي بچي داجی می د بچو مور ته صدا سي شانتي ویلي چې راشي وای مکه وین ګور مسافري زمير مسافر نه دی خدغه مې خبر ده بلها موده یې کړي مشرور مسافري ډېر مهرباني جی